Bismillahirrahmanirrahim. Zama nazar program ke zem stasu korba Murad. Zama sarpadi program ke stasu da tib sh nekh panega pazdribi se. Pazdribi se bi oder kha ustaz aw der kha teacher de. Pazdribi se bata sta bakhpal khul dal bol sar. Bismillahirrahmanirrahim. Der shukriya Murad se tasu nan mala jo program to da par da otra ko. Zamanum ji pazdribi aw sanga ji Murad se wi education sa zama talo de. The your organization chaloma ani num de Swat Education Development Society sahi your organization de bal zama khpal yo idara da Swat Children Academy chida school hum de aur college hum de sahi aur mudiyan za ek bas again kar sahi sahi khogo katun ko zamun da telephone number jan sara note kai 0946725085 telephone number jata us biya hai 725085 Pazdribi se the education power is tas na dakshan ta pos ba kawal wala kuta so khyal kare yo government education de yo private school system chikam de ji ji sir da dwan mashman chira uzi government school na ya da private school na nu dipa mashire ke sanga role play kai aw da de positive aw negative asarat mashira ban sakki de یا مطلب دا زدا سی ہے ما چې د دوانو ایجوکیشن سسټم تقریبا چمږي دا کم گریډ جوړه دا که بعض سکولونه چې آغا تاسو کوره کلاس فور جوړه بعض ډاکټر جوړه بعض ټیچر جوړه بعض انجینیر جوړه نو آیا د دې په مشوره باندې صدا سي اثرات یي جی مراد خان خبر دي سیدا چې تاسو پرایویټ او د ګورنمنت سکولز خبر جی نو اول خو زه دا خبره کوم چې مقصد منزل دا د دوه یو دی صحیح کاغه پرایویټ سېکټر دی او کاغه ګورنمنت سېکټر دی زه خو بدام ما چې چونکی ما په خپل په ګورنمنت سکول کې سبق ویل او زما چې کوم استادانو کزنن په دې مقام یم نو دا داغي د مهنت نتیجه ده چې زه دې سره صحیح صحیح داغي په تعلیم ورکولو کې سکه مې نو خو اوس زه دا ستوریم کا فرق راغل دی دا کوم چې خلکو کی خبره چلیږي زما بنیز نه صحیح زما بنیز کو زو سوم هم زمونږ چې خټ ټیچرز دي او هغه د دا کوششونه کوي چې موږ ته ګورنمنت جاب ملو شي او چې زمونږ سره خدای ټاپ کلاس ټیچرانی نه هغه ګورنمنت سیکټرز دي صحیح خو بیا خبره دا راځي چې لکه الته کار نشتا او دلته کار شته د خلکو یو تاثیر دی زنه صحیح خو دا غیز نو ستوریزم هم دی په ګورنمنت سکول کې دلته زما سره ټیچر دی هغه ته ما کې نیولې دي یو حد تعداد چې زه به د 30 کسانو نه وایم تا سټوډنټ سیوا نه صحیح ده په ګورنمنټ سکول کې دغه تعداد چې دی دا 130 دی صحیح نو زه به دا ما چې دا استاد د دې ګورنمنټ سکول چې کوم ټیچر دی دا زه دا غو سلی له داد وکوم چې دې دا 130 کسان دا خو جلسه شو دي دا هم ګورنمنټ دی صحیح ده نو دغه 130 کسانو ته سبق ویل هغه وایي تاسو وایي چې په مشره باندې به دغه بیا ساسري مشره چې د هغه سکول باندې نه اثر انداز کیږي دا ټیچر دی صحیح چې پرفراولي چې د ماشوم نه سجوري چې مطلب د تخپل یو وړاندې مقصد خي یا د دونه متنافر شي د حالاتو د وجې یا د نور د ټیچر د رویې د وجې چې هغه خپل یو سیده لاین چې دغه پریږدي صحیح نو زه وایم چې دې ته ضرورت نشته کدا پرایویټ سېکټر دی او کدا ګورنمنت سېکټر دی چې کله استاد او په هغه کې مانو کې مطلب هغه ټیچر یي نو هغه نه سټوډنټ راځي نه ځکه چې هغه د تعلیم په اصل روح باندې راځي صحیح صحیح سر یو خو زمونږ داسې دي چې حالات هم چونکی داسې دي چې نشي ایپورټ کولای چې پرایویټ سکول ته دې ټول خلک خپل بچی دي بیا خصوصا د دې سره سره یتیمانان ماشومان دي د هغه په اړه کې لکه استاذ معلومات کول غواړم چې هغه به اجزانان هم د ګورنمنت سکول کې په سبب یا د هغه د بارا صدا سي ادارې شته چې هغه د سې بجی جی د الله په مهرباني سره زمون په سواد کې جی ډیر ښه یو ماحول دی او چونکی زمون خلک مذهب تر ته ډیر نږدې هم دي نو هغه د دې خبرو ډیر زیات کې ټیک زه تاسو ته ما چې د ټول نغړ مثال دلته زمون خپل کور مړه سکول دی چې هغه کې خو تقریبا پاره کې 50% یا 60% خو تقریبا اورال ټول چې دین هغه
ارپنځ دي سیمانی دي شي باقي بیا پاتې شوی نور سکولونه نو بیا خپل کور ماډل سکول چون کې هغه د یتیمانو یو وګړ مطلب کانسیډر کیږي چې دلته ټول یتیمان روان شي دي نو هغه بیا ډېر په خاطر روان دي یو پلانینګ کړی دی او هر سکول یو فارم ورکړی دی چې په دې کې تاسو نه یتیمانو ماشومانو ته سبق ویلی شي نو تاسو دا هم له تعداد راکړي نو دلته تاسو دا مې زما په علم کې چې سکول دا په مینګور سیټي کې کم سکولز دي دا ټول چې دي نو هغه باقي د خپل فارم جمع کړی دي دا زما د مخ خبره ده کله چې زه د اسوسییشن پرزیدنت وم دا کار په هغه ټایم کې شوی دی او د هر سکول نه لس پنځه ایون چې چا برداشت کولی شو د هغې نه پنځه لس دا کسان چې دي دا د دې سره دا یتیمانان چې دي دا اډمټ دي خو اوس هم داسې خبره نشته ما تاسو ته چې څنګه مخکې ووي زه یو ارګنایزیشن چلومه سوات ایجوکیشن ډیولپمنټ سوسایټي پاری کې دا شو یا زمون بل د پرایویټ سکولونو خپل یو نت ورک دی نت ورک په دې حمله چې هغه مطلب دا دی یو سلیبس ته یو بوکس دی تقریبا 42 سکولز دی کار دی سر جی نو کپرس کا مطلب د سی ماشومان ستاسو کو نوټس کی چې هغه نشي اپورت کولای نو زما په خیال په پروس وخت کې زمونږه د دې ارګنایزیشن یا زمونږ د دې بورډ چې دی د دې شاخونه غوړ دي او زمونږ په یو نوم یو نت ورک دی دا غیله موږ نت ورک لکه موږ نوم ورکړی دی نو لیډینګ ګروپ اف سکولز ټیک انټرالوجیز نو دا نت ورک په ترو باندې مطلب که تاسو کو نوټس کی دي سی یا بل څوک دي سی وای نو واقعا هغه موږ ته اپروچ کولای شي او چې په هغه منو کې څوک ډیزرو کوي نو زما په خیال زما د لوز دی چې څوک ولتای نه دا خو سر ډیره خبره ده او ډیره زیاته د ستاینې وړ خبره ده ستاسو سره ستاسو په سکول کې ستاسو سکول چې سپیشلی پای تاسو سره شته یتي ماته مشغول زما د اندازې مطابق د 20 نه سیوا دي ماشاءالله او اوس هم ما خو تاسو ته وی چې زما خپل سکول په خپل ځای او خو دغه ارسل ځای په خپل باندې حاله نه یم زه هر څه کولای شم پکې خو ما تاسو ته 42 سکولز د سیا پرکل چې کم د ما تاسو وی د لیډینګ ګروپ اف سکولز اند کالجز صحیح دا زمون یو پرایویټ سکولونو بیا یو خو زمون خپل ارګنایزیشن دی کا ټول سکولونو په دې خبره ډیر زیات خوشاله شوم چې تاسو سکول سی 42 سکول سی دی یو ارګنایزیشن یو سلیبس دی یو سلیبس ارګنایزیشن خو زمون د ټول سکولونو په جمع دی ٹھیک ده خو بیا په سیم سلیبس باندې چې دغه بوکس یو شان دي دغه ایگزام ټول یو ځای کنډکټ کیږي بالکل مطلب موږ ټول دغه یو ځای امتحان دروړونالو دا وو هوم ورک اساینمنت یو ځای تیاری کیږي دغه 42 سکول شې دي د پوره سواد کې دي مطلب دا د سیټي پورې محدود نه ده نو مطلب هر سکول کې موږ چې دې څه قسمه مجموعه چې دي هغه موږ ایڈمټ کولای شو دا د پرایویټ ته هغه هر څه دي پکار دا چې دا موږ ډیسکرج کوو او ډیسکرج کیږي ودا په دې طریقه چې موږ دالي نه مخ وړو ٹھیک ده نو خبره ده سر ستاسو کوم دا اسوسییشن چې د دې په حواله تاسو د کوم خپل سکول سي سر یا 42 د دې سره انسپیکشن سالانه یا مطلب په شپږو میاشتو کې یا دا سره پروګرام شته تاسو د دې په تل کې چې آیا دا سکول چې کوم چې مثلا 42 سکولز دي دا په دې کې خاص کول دي او دا نه دي تاسو د دې څنګه په تل کې دي ښایي زه دلته د تاسو د اسوسییشن خبره وکړم چې کله دا خبره لږه کلیر کوم جی جی ټلیفون سر علي فون په سوال دا وینم تاسو ته غوړو کوم ته خبره السلام علیکم جی تاسو څوک هلو جی هلو څوک خبرې کوئ السلام علیکم جی و علیکم سلام مراد څه تاسو اواز نه راځي ستاسو اواز مونږ ته راځي تاسو د اسوسییشن خبر ورکړه د دې ځل لپاره دا خبره کلیر پای کول غواړم جی سبا فون ټیک شو جی السلام علیکم وعلیکم السلام جناب تاسو سلمان خبرې کوم جی راجاباد جی سلمان خان ورته تاسو ته او تاسو د رنګ د بل پرنسپل څخه په پروګرام کې راغلې نړیوال ډیر مننه سلمان خان تاسو ته موږ په خپل پروګرام کې بخیر علي وایو ډیر مننه جی ډیر مننه جی زه صحیح
پدې څه ځای و چې دا لري چې په ریټو څنګه تاسو کړی دا یې کوي که څه اېګزام تاسو شوی صحیح صحیح سلمان صاحب تاسو چې کوم تاسو کو د سواتی نو سټي د چی پرکټر په حواله باندې نو چونکه زما خو زرو پنځه کال شو ما د اسوسییشن د صدارت نه زه سرتشم زمونږ د سواد په سطح باندې تقریبا 500 سکولز دی دغه یو ارګنایزیشن دی پرایویټ سکول منیجمنت اسوسییشن او دا هیڅ کم پرزیدنت دی نو هغه با قاعده د خبرې دی هغه مبارک هغه بیان راغل دی او کړه دی خو نور چونکه زه پرزیدنت نه یم زه د کابینټ نه یم ځکه چې څومکه زما مسلې به زه دا اسوسییشن راوته ما نو دغه پلیټ فارم زمش استعمال لري صحیح چې خبر او پرشن نو هغه بالکل دا غي چې دا غي په اړه کې دا زموږ د صدر چې دا بیان راغلی دا غي مطلب هغه کنډم کړي دا خبره چې دا غلطه ده ٹھیک ها مونږ سره خبر لرزم ماته ایسوسییشن په اړه موږ زحاتو کوو چې تاسو ایسوسییشن خبر وکړه ایسوسییشن زموږ د پرایویټ سکولونو یو ٹھیک ده دا ټول د ډیسټریکټ سواد په سطح باندې دی او تقریبا صف مور دین 500 داګي 100 سکول داګي ممبر صحیح بیا پدې کې د څه د چې زمونږ مختلف بډونه کار کوي بډونه پکې جوړ شوی دي هغه د سلیبس یو کول لپاره صحیح په سواد کې درې سلور بډونه کار کوي ٹھیک دی خو زمونږ بورډ چې دی تقریبا د 2002 نه تاسو زمونږ سره 42 سکولز دي تاسو دا خبره وکړه چې د دغه سکولونو انسپکشن کېږي په هغه کې چې د چا معیار خراب دی ٹھیک بغیر بار څه کول کېږي نو زه تاسو ته یو مچی زمونږ چې کم سکول زمونږه ممبرشپ اخلي بس راځي ٹھیک دی نو مونږ با قاعده دا ټول ریکارډ دا هر شی وګورو دا سټاپ ته پوسونو وکړو اغلا چې څه مطلب کم پوسیبل شزونی چاغه مونږ ته کلیر شي ٹھیک دی داغي مونږ ځان خپل مطلب تسلی وکړو داغي نه پس کړه د پسکول کې څه پرابلم راځي نو ټایم ټو ټایم هغه باقاعده مونږه اٹ کوو چې دا ورسره غلط روان دی ته بدا ټکې ډېر هو کبرس کا هغه دی خبرو ته جوړ نه نو مونږ راغلم مرشپ ختمو او زما په خیال تر اوسه پورې لدی سي لدی شي ویزه کې زمون کم مرګ دی هغه ډیر زیات کوآپریټیو دی او ما خپل ستوي ویزه مون په پوره سواد کې ایون په مټه کې بر بهین مدین طرف ته چې دغه په شموزو پورې صحیح زمون غو ممبر سکولز دی او هغه تم ټایم په ټایم باندې مطلب سلیبس لګو چې کم ماډرن میتھډولوژي دا کم چې د ایجوکیشن ماډرن اپروچ دی هغه باندې باقي د ریسرچ کیږي او هغه هغه تمونګه کمیونیکیټ کوو په مختلفو طریقو بایو ډیټا راوړي او ان شاء الله چې دا غنه به سوپی سونه علي کزما پیدا کړی دی کبل سکول ته نږدې دی کبل ته نږدې دی او چې یو سړی ډیزرو کوي صحیح او باقي دا خبره چې لکه زه هر چاته اسوي ما او پر پیسونه کم کما نو زما ادارا به بیا په دې سټانډر نه کم چیز واړم او کم چی خلک زمانہ ایکسپیکټ کوي صحیح دی صحیح دی صحیح سر زمونږه پروګرام ټایم لګ شارټ دی مو پای کې یو تاسو ما غوړ وختل چې تاسو خبره کوي خجي چې د ښه تعلیم د لپاره ځمواري د استادو منګ په پروګرام کې یو پیروي خو بیا ځایم چې راکم مرګري په اخر کې ناس چې هغه وګوري د ښه بچی له د ښه تعلیم ورکولو په لړ کې ځمواري د چا زیات ده د پیرنټس د ټیچرز او کو زمنګا د سوسایټي یما وختنی خبر به زداغي سربلګې دي شنو کوم وختي ماته ستوي چې دا ماشوم د لک سربلګې سره تربيت چي دی کنه جی دا ماته سره د نغري مثال درکو جی د نغري دریخ وی دي دا یو به موږ وګونو چې دا سکول دی دویم باندې ماشوم دی په دویم باندې پیرنټس صحیح دی سر اوس کله دینه موږ یو خپل ارکو نو دا دغه چې دی دا نغري بیا کار نه کوي ٹھیک دی سر دی فونکشنل لري دی شو جی نو بیا ماته ستو خبر دا غي سر بل دا وکړه چې په دې کې بیا د دې دریو کې مین کردار چې دی هغه د سکول او نه د سکول ٹھیک ده ٹھیک شو جی صحیح ده د سکول ولې دی چې دلته یو ټرین سره نهسته دلته چې کوم نهسته پیرنټس ټرینر ٹھیک ده دا نه تربیت نه شي چې هاو ټو ایجوکیټ صحیح ده دلته چې کوم کس نهسته دی ماهر دی د ټرین مایر تعلیم وای او ورنۍ ذمہاری چې دا زما په حساب باندې د جوړی صحیح دی پرنسپل چې څوک سیټ باندې نه ده د سره چې کم سټاپ ته چې دې په هاي چې زه دا ماشوم به سم ایجوکیټ کوم څنګه نه بځي یو خې انسان سره جوړ صحیح تعلیم ته نه جی صحیح دا نه زه یو کامیاب یو خې انسان بځه دا نه سم جوړوم په کار دا چې په دې ګور باندې دا استاد په هاي صحیح دی چې یو دا خبره شو دغه خبره بیا راځي د پیرنټس په بیاه باندې ٹھیک دی پیرنټس لا کمس کم دوره په هغه کار دا چې هغه د نن سبا دور چې کم لار خراب ترته تللی دا او کم ټیک ترته تللی دا
صحیح ټیک شو و زما د ماشوم په دې کور کې ناشته د د ټرند چې دی هغه د خراب طرف ته ډیر دی او کدی ټیک طرف دی ټیک طرف ته ډیر دا ججمنت پکار دی چې دا پیرنټس به په اسانه طریقه باندې وکی کدا ججمنت کم پیرنټس نشي کولای نو دا ماشوم سکول نه صحیح ټیک شو جی صحیح نو اولنی خبره دا ده چې ټیچر په کامیاب ټیچر دی پیرنټس چې دی هغه د خپل ماشوم نه خبري د دې ماشوم باندې په دې چیک اند بیلنس ساتي د دې باندې ټي وی ټایم وته معلومي د دې د منځه ټایم وته معلومي د دې د ګیم ټایم وته معلومي د دې د سټڈی ټایم وته معلومي خو دا غي په بقیده تاسو کوي سالي خپل یو روټین په کور کې جوړ کړی بیا دریم نمبر باندې ماشوم راځي تاسو ته وایي چې د ماشوم کردار چې دی کنه دا غا سکرپټ چې دی هغه لبنګ لیکلې ورکو ٹھیک ده د سکرپټ یو وایي سوال پیرنټس ورکې جی جی او یو ولا د سکول ته راځي صحیح صحیح اوس دا ماشوم چې دی د نغری د دریم خپل چې دی کنه ٹھیک ده دا چې په خپل ولاړ نه نو دا یو سیټ ته یو نیول دا بل طرف ته بل نیول صحیح دا تو خو خپل فنکشن کوي خو دا بل چې دا هم د دی په سپورټ باندې دا صحیح ده که دې فنکشن ټیک وکړو پیرنټس خپل ذمہواري وګڼله او په دې طریقه وکړه دا ماشوم ټیک دی که سکول خپل ذمہواري ټیک وګڼله او په دې طریقه باندې شو ماشوم ټیک دی ادروایز دا ماشوم چې دی د دبا ټیک تعلیم نه کیږي د دبا تربیت ټیک نه کیږي په دې کې په حاځي کې خامي زما پیرنټس دا خواسته چې ماشوم سکول ته داخلول دا ښه تعلیم نه دی ٹھیک ده ماشوم خسکول ته بول دا ښه تعلیم نه دی صحیح صحیح جی ماشوم لا خپل کتابونه واستل هغه ته پینټ شټ خپل واستول هغه د سوات یا د پاکستان په ګران سکول کې داخلول دا د پیرنټ ذمہواری ده نه ده صحیح ده چې ځان دې تخلاص کو دا خو دا یو حق و دا یاد کو چې په دې نه پسته نه کم اصل کار شروع کی هغه دا دی چې په دې ماشوم باندې چیک اند بیلنس وساتي زبردست کیدې په کومه ده ٹھیک شي ډېر مننه سر خوبو کتون کو زمون دا پروگرام ٹائم ختم دو آده ده او انشاءاللہ پر روان پروگرام کی بایو بل میر ماس تاو سارا منگا ساو زر ٹیبو شیشوانی که رو دیری خیستا خبری سر تاو سارا بری دیرا مانا نا دخلی پرامان